زلم ډیر درد کو چې خزی هم روته نشوتا زنانه هم نشوته روته دا باخیر کیږي سر پروگرام چې کم تاسو کو تاسو سره ډیسټریک افیسر یونس افریدی سره ملاو شو دا غي د دې باره کې تاسو دا غي سویل چیرې په دې باندې منګه سر کار شروع کړي دی یا کو یا نه کو ځکه چې دا شت خو بلا وخو روان بالکل ودود سیوا یو ځل نه بار بار دمکې نه ډیر زیات ملاویږي که زما د شخصیت حدونه ګوري زما فن زما د فکر ترجمان دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ډیر زیات نه کې هله احترامات او سلامونه منی قدرمندو راغلی د عادل صاحب خوا ته د عادل صاحب آفس ته چې د دې خدمات د چانه پټ پناه نه دی د خدمت نیوز په شیشه باندې به تاسو د دې ویډیوګانې کتلې د دې خدمات به تاسو کتلې چې دې کومه هڅه کړې دي د غریب عوام د پاره بیا خصوصاً د منشیاتو چې کوم خلک ورته جی ډیر زیات سپک ګوري دی او اغیر او چت کللو یو عزت ورته ورکو عزت خو الله ورکی خو چونکه د دې هڅه او منډه ترلوي نو هغه کسانو ته ډیر زیات سکون ملو شو ان شاء الله یو خود جون بومن نو عادل صاحب را سره ناس دی عادل صاحب سره خبرې کو نو د ټولو لاول خو عادل صاحب ډیر زیات سلامونه نه کېل احترامات نه وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر مننه ودود صاحب چې تاسو زموږ زیاتره شکریہ خوشاله اوسې عادل صاحب تاسو هم ډیر زیات مننه چې موږ تم پلن تنگ وخت کې دونه ټیم را کو زکه چې تاسو هم ډیر زیات مصروفیات دي عادل صاحب د ټولو لاول را سره دا زیاته کې چې تاسو دا ویډیو وکړه او دا ویډیو وزیر اعلی او چې کم کمشنر دی دا غین آباد ډیسټریک آفیسر یونس افرید پورې دا اگر اور سے نوٹیفیکیشن او اگے بیا ڈائریکٹ ایکشن واغست د دې بارے کې تاسو سوی و چې دا څنګه دا خبره و شو څنګه دا کسانو ته دا غو شو ډیر مننه چونکه زبد ټول نو سٹارټ کې پاول کې بزدا خبره وکم چې د یو انسان ژوند بچکول د ټول انسانیت ژوند بچکول ودود صاحب چونکه هلته نه مونږ ته کال زرا غو ډیر د کارخانو نه چونکه هلته د نشیان چې کم دي ډیر موجود وي الته باز داسې خلک وو چې هغې ویل مونږ علاج کول غواړو په خپله لکه علاج کول غواړي او زموږ وس نه کېږي مونږ سره ترتیب نشته دی چې مونږ خپل علاج وکړو نو هغې دپاره مونږ تللي ول ته ما هغې ته پروګرام وکړه الحمدلله کې زمونږ یو ورور و چې هغه مونږ بوتلو ټولې دنیا دغه ویډیو کتلې ده هغه مونږ بوتلو الحمدلله د هغې ټریټمنټ اوس هم شروع دی او یو ډېر ښه انسان ته جوړ شو په دې باندې زه الله رب العالمین نه ډیر زیات شکر گزار یم چې الله رب العالمین موږ نه دغه ډیر اوچت او ډیر غټ کار دی الحمدلله چونکه دغه پروګرام چې ما وکړو اینڈ شو چې زه لږ مخکې لاړو مالته ما وکړو نو وایف او هزبینډ دواړه موجود و دواړه نشه کوله نو زه بالکل حیران شوم چې داسې زه ګورم خزم ناسته ده او خاوند هم ناست دی او دواړه نشه کوي نو ډېر زه ډېر بې انتهایي خفه شوم په دې باندې نو زړه مې ډیر درد وکړو چې ښځې هم روتې نشوتا زنانه هم نشوته روتې دا به اخر کیږي سه نو چونکه هغه حالات ما وکتو هلته بیا ما دغه خپل مایک او دغه خپله کیمره استعمال کا چونکه هلته موږ پرې غوستوم نه کم چې ما هغه نشیانو کاڼې ماړې هم را واغوستو بهر حال ما دې پروګرام ریکارډ کو ما د خپل ګورنمنټ ته آواز کې غوستو ما د خپل حکومتي اعلی چارواکو ته آواز کې غوستو چې د دې غم په کار دی دلته زمون خور پرته ده زمون رور پروت ته او دوانه نشکی خزه وسره هم راوته ده پټک بازار کې خزه ناشته ده او سره د خپل خاوند او نشکی او تل نور نشیان هم دی دا خلک په دنیا تیریږي را تیریږي چې ولې د دې سوکته پوس نه کوي نو الحمدلله ما د غو لپاره پروګرام کو आवाज مو چت کو ما د خپل ګورنمنټ ته ویلې ما د خپل مشرانو ته ویلې چې د دې غم په کار دی نو الحمدلله پغه باندې وزیر اعلی صاحب اکشن واغستو اغه بیا کمشنر صاحب ته ویلې خصوصا د ډیسټریک افیسر یونس افری صاحب هم ډیره زیاته شکریا ده کوم اغه ما ته کال کو چې تاسو راشي تاسو د کم ویډیو چې وایرل شي واغې باندې وزیر اعلی صاحب اکشن اغسته دي نوټیفیکیشن جاری شوه دي چې د بوزي او د علاج شي نو الحمدلله بیا موږ دوباره لاړو او ما غل ته موجود دوانه وایف هزبند نو الحمدلله اغه اوچت شو او هسپیټل تلاړو او ان شاء الله امید دي چې دا غیب یو ډیر بهترین علاج کیږي او سار اخبار کې هم راغلیو چې هغه یو خزه ته منتقل شو او ان شاء الله امید ده د خپل د رب نه چې دیونه با یو ښه انسانان جوړیږي زمونږ د غخور نه او زمونږ د غرور نه
عدل سے بیو پختنه بل هم راځي زیات تر زمنګ کم ینګر چی کم مشران چی نشی کی اغه ولادت سی اسپیتال تا وخت تیر کی دو میاشت درې میاشت خو اغه چی بهر بیا راوزی نو اغه بیا مغه نشی کی نو د دې بار کې تاسو څه خیال د چا دا بیا راځم په دغه ډیران باندې وپراتی ډیر ښه سوال د وخت ضرورت وجه څه ده چې دغه مریض د هسپیټل نه روزی او بیا نشی ته جوړ شي چونکه مونږ خو ګورو سیمه خواسم داسې ده معاشره خواسم داسې ده الله ای زمونږ معاشره باندې رحم وکي خو چې کم یو مریض د هسپیټل نه روزی علاج وشي نو خصوصا د دې پیرنټس چې کم دي کم والدین دي زه د دې دا ټوله غلطي په هغې باندې اچوم چې دوباره هغه نشې ته جوړېږي ځکه چې تاسو ته پکار دي چې تاسو د خپل بچو باندې خیال وکړئ چې زما بچی د کوره وځي دا چرته ځي سکول ته څه ټایم ځي مدرسې ته څه ټایم ځي زه ډېر زیات خفه شوم هلته ما داسې حالات هم وکړو تو په هاسپیټل کې چیخی کی د دولسو کالو د لسو کالو آیس او نشکې پاوډرز کې ښه نو الحمدلله بیا هم د الله رب العالمین نه ډېر شکر گزار یم چې دغه کار د مونږ نه اخلي نو بس دغه هڅو کوشش شروع دی چې پس ترقې باندې د دې منشیاتو رقدام وشي او دغه زمونږ سیمه زمونږ دغه معاشره پاکه شي جی نو تاسو ته عدل سے بیا پوښتنه بل هم راځي تاسو ته په دې پروگرام چې کوم تاسو وکړو تاسو سره ډسټرکټ افیسر یونس افریدی صاحب ملاو شو دا هغې د دې په باره کې تاسو ته هغې څه ویل چې یاره په دې باندې مونږ څه کار شروع کړی دی یا کوو یا نه کوو بالکل چونکه هلته زما ډسټرکټ افیسر یونس افریدی صاحب سره خبرې وشوې هغې مونږ ته دا یقین نه کو چې انشاءالله ډیر نږدې وخت کې زمونږ دا خسته سیمه زمونږ دا خسته خاوره خیبر پښتونخوا به ان شاء الله د الله رب العالمین مدد سره دا به بالکل صفائی او دغه ټول بتین ډیر مننه عدل صاحب اخیره سوال دا ذهن تراځي چې زمونږه کم خلک چې د حق اواز پورته کی اغه ته بیا دم کیا نه ورکل کی ډیر د افسوس خبره ده دا ز ډیر افسوس سره وایم چې زمونږه کم خلک حکومت خو ډیر کم دی جی جی هغه راپاسي د داسې خلکو اواز پورته کی خو چې کم زمنګ ینګر راپاسي سوشل میډیا باندې اواز پورته کینو هغه جی بیا خلک ول هغه ته بیا خلک جی دمکیانه ورکی ولی ورکی زه د عادل سپنه دا پښتنه کوم چې تر اوسه پورې تاسو ته چا کال کړی دی داسې یو دمکی یا داسې څه خبره تاسو ته کړی چې تاسو د هغې نه مایوسه شوی چې هر زه یو ښه کارم کوم ما ته داسې کال زم راځي داسې دمکی ما ته ملاویږي نو عادل صاحب داسې کله تاسو سره شوي دي بالکل ودود صاحب یو ځل نه بار بار دمکیانې ډېرې زیاتې ملاویږي خو بس د دې خپلې خاورې د دې حفاظت په مونږ انشاءالله کوو او چې څومره هم زمونږ په سوسایټي کې زمونږ په معاشره کې چې چرته هم ظلم کیږي مونږ به د هغې خلاف یو مونږ د هغې خلاف ولاړو چې چرته هم مظلوم دی د هغې آواز مونږ اوچت کړی دی همیش د پاره مخکې هم اوچت کړی دی اوس یې هم اوچت کوو بس کوشش هم دا کړی دی دې میدان ته راوتی وو چې د هر ظالم نه مونږ پوښتنه وکړو چې ظلم دی ولې کړی دی او هر مظلوم سره مونږ ودرېږو جی ډیره زیاته مننه عدل صاحب ستاسو د وخت راکولو اخیره کې به ټولو عوامو ته څه میسیج ورکوئ چې آیا دا کم ماشومان اکثر نهو کالو ماشومان راوځي نه شي کوي د هغې پیرنټس ته به څه پیغام ورکوي چې هغې څه وکړي چې داسې دا ماشومان دا کم ینګرز دي چې هغې د دې نشو نه مړي شي بالکل دا خبر ما هاسپیټل کې ډاکټر صاحب ته موکا چې کم دا واړه دي خصوصا د دولس کالو دا تو کالو د نهو کالو دی باندې ډیر زیات خیال پکار دی ځکه چې یو ماشوم د سکول ته ځي مدرسې ته ځي نو هغې ته والدینو ته پکار دی چې د هغې پوښتنه وکړي چې مدرسې ته څه ټایم ځي څه ټایم راځي سکول ته څه ټایم ځي څه ټایم راځي د هغې خیال وکړی شي د هغې نظر ثانی پکار دی جی چې زما دا بچی چرته ځي ته به خبر نه ستا بچی به تلی هغه به نسواره چولي ستا بچی به تلی هغه به سرګټس کلي او په دې وخت کې خصوصا په لږ ټایم کې دومره ماشومان چې حدی نشته رہے هاسپیټل ته ډکې دي چې هغې نشې کوي نو خصوصا په دې کې زه پیرنټس ته دا وایم چې تاسو خصوصا په خپلو بچو باندې خیال وکړي او چې کم ځوانان دي نوجوانان دي هغې ته هم پکار دي چې خپله سوچ وکړي چې خپله سوچ وکړي د الله بنده ستا شل کاله پچیس کاله دیش کاله ستا عمر دی ستا ښځه ده ستا بچی دی ستا کورنۍ ده ته بیا هم نشه کې ته په دې نشه کې ملاویږي څه ژوند دې تباه کیږي خپله خرابیږي کور دې خرابیږي بچی دې خرابیږي خصوصا په توګه باندې دی مور او پلار ته چې سم کم خفګان یا تاسو ته نشم بیانولی
چې یو اولاد نشه کوي نشه د هغې والدینو باندې ډېره سخته تیریږي. په اخره کې زه ټولو ته دا نصیحت کوم چې تاسو په خپل ځان باندې خپله رحم وکړئ، دې نشو نه، دې منشیاتو نه، دې غلط محفلونو نه ځان وساتئ. او والدینو ته به دا وایي چې څومره هم کتونکو دي، هغې ټولو ته به دا وایي چې تاسو خصوصا په خپلو کشرانو باندې خیال کوئ. او زموږ هڅه کوشش دا دی چې موږ د دې خلاف جنگ وکړو چې زموږ دا معاشره، زموږ دا خپله خاوره موږ بالکل پاک کړو. او رب العالمین دې وکړي چې زموږ د سیمې نه دغه منشیات، دغه نشې، دغه نفرتونه ختم شي. ډیره مننه، ډیره زیاته مننه عادل صاحب د وخت را کولو، ځکه چې د دې هم ډیر زیات مصروفیات دي. مونږ بیا هم رالو او دیو راته وخت وایستو او موقع راکړه. نو ډیره زیاته مننه خصوصا د دې چې مونږ ته دونر زیات ټایم راکو. نو بالکل عادل صاحب چې څنګه ویل چې مور پلار له پکار دي چې د بچی خیال وساتي، او بل دا چې نن سبا هر یو الیکم خپل دونه فوی دی چیرې په دې کار کې زما پیدا ده، په دې کې مې نقصان دی. نو زمونږ چې کم ملګری دي، زمونږ په عمر کې دي، زمونږ نه چې کم غټ دی، هغه ته مونږ څه ووایو، هغه خو زمونږ نه پوهیږي. خو دا کم چې زمونږ په ایج کې دي، نو دې ته سپیشل زما دا ریکویسټ دی چې په ځان باندې رحم وکړي، په خپل ځان باندې رحم وکړي. کم سړی چې نشه کړی دی، دا هغه ځای د کور نه جیا ګور شوی یا په ډیران باندې پروت وي، نو دا څونه بد کار دی چې یو سړی په کور کې پکټ کې اوده کیږي، هغه په بیا ډیران باندې اوده کیږي. نو هر سړی په خپل ذهن کې دا سوچو کې چې یاره زه دی ولې د کور نه د کټ نه دی زه ډیران ته ولې غورځېږم. نو که ټولو دا سوچو کو نو زیم دا شیبه ختم شي، ګنې ډیره ګرانه ده. الله دې وکړي چې دغه کم زلالت دی، کم نشه ده، کم د انسانیت سره کم ظلم روان دی، الله دې رحم وکړي چې دا کم خلک دا کار کوي، پاغیو دې الله تعالی رحم وکړي چې د دې کار نه لاس واخلي. ولې چې د ډیرو مسلمانانو ژوند وسره په خطر کې دي. نو دا خطرونه اختتام ته رسي، موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.